السلام علیکم گرانو کتن کو زیما صاحب جان اندلیب او داندلیب پشتو پورتینا په هم دل تاسو ته مخه محکوم تاسو مخکې له دکلی پونه کتلی دي او نن داسې مادیګری کې راغې غبل مونږ تیار کې کړو نو په هم دل نسور په هم دل سوې مونږ ته ټاپی کې کسه کې یار الله دې روح دی خو دې ټاپی به کوم یو لس او هغه پسې به بیا سړک بجو شي سرکاري الکا ما تاریخ زټ په خولي زنه ټاپو کا وای چې ما ذکر شي کتن ورشي گرانا وای پچا اختر شي سوک د غم جڑا کوي هر ما ذکر به وطن تلما کزړ مې نه غوښتې د اغا بخسلونا و د ما ذکر زړی انورای گرانا یا پروغو آید نا جوڑو سلامنا مرمشی باد اپا باد میں سلام آئی پاغ آباد چی دا جانان پلور زی دنیا دا یار دا سر ازار شنو دنیا میں شی یاران کل کلوی ولی دل یار دا چاہی ری گنو کورو نیروان شا چی پمائی روی زما دلی وطن یار وی آواز دی باز سر شامل کا چی راضی ہاو زما دلی وطن یار او یار ای یار یہ چرت پا خیال کی دی رازما کئی دکھم بڑا شم جاڑا ہاو جانا دا ظلم سٹ کلاس کی گردوی ہاؤ چیش کی جار یا شک نہ دے وائی نہ دے او نہ دے آئی اشک غاد چی انگار تو دانگی اشک نہیں درو غائی وادرانا رنگ جڑ دے ان کی شنڈی اچی دی شکار اپ قسمت کی منت خوشحال کلا کروی خوشحال پویش کی نوما مرمشی کدا غمنویش کی دا ولا ڈوما سواب دوائی روغا لما دا تپوستا نکوم او سلک بجور شی سرکاری ما تا دی خدای لری ما تا دی خدای لری او کلی کی کل ٹیم پاس کی گی ما تا دی خدای لری لکا او ما تا دی خدای لری او دا چا دا منی یار چی بل کلی کی وینا ما تا دی خدای لری لکا او ما تا دی خدای لری او درگی صبر و دی پکا ما تا دی خدای لری ما تا دی خدای لری وای د دریابونو میان غاړي ترازینا ما تا د خدای لري ما تا د خدای لري او د مسافر زړه نراوي ما تا د خدای لري ما تا د خدای لري وای کټي زمره وي په پردي وطن کې وینا ما تا د خدای لري ما تا د خدای لري او د مسافر ډلې رالي ما تا د خدای لري ما تا د خدای لري وای زما د یار د لرستای درا بشینا ما تا د خدای لري ما تا د خدای لري پلار کې نست مزان جاوا ما تا د خدای لري ما تا د خدای وای خدای د لارې مل میرا والی چې زما ما تا د خدای لري ما تا د خدای لري اے د مسافر مل چې خدایا ما تا د خدای لري ما تا د خدای لري یا لا بنهاری لا بس پو خوړلې یو تخ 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 اے دا قیر مصر بدا کو ما تا د خدای لري ما تا د خدای لري آسوک چی دا یار دا غم امری مرگری او تخ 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 مر مشی پا حمدلہ مر مشی پا حمدلہ دیر خو
گرانو کتن کو ډیر خپل ټونګم د په همدل نه ټوټه ریکارډ کرا د بردستا او ډیر مزیدار تاسو به واورې او به ګورې خوندونه به نه واخلې ما دې ګرېلې او شنه شنه بوټي د تلغون تک خیمه او رئیس خان ملګری ناستې او سره بچی دي او دا هدایت الله ورور دی او هغه په زور دی هغه خو لامبي دا هدایت الله ورور ګاډي دی بالکل نور په پریوتو دی ذاتی چرگان او سکول ڈاک سپیو والسیشن سپیو ډیر خوندور ما دیگر دا دیر مندن اگرانو کتنو کی جادت را کئی دا اللہ پا مانتا تو پا حمدل بورا ایز اللہ علم السلام علیکم